شروع کوم په نامه د الله چې بخښونکی او مهربانه دی او بیا ټولو راغلو شعراو ته مېلمنو ته ټولو سامعینو ته هیلې وړاندې کوم او د مشاعرې منتظمینو ته ډاډ ورکوم چې داسې محفل یې را جوړ کړی. زه به لږه دا د پښتون وطن د نافعاله او د غمیزو په طرف باندې لاړ شم. دا یو څو شعرونه دي. د امن د سندرو په سازونو کې ورکېږم، د امن د سندرو په سازونو کې ورکېږم، د جنګ دغه خبرې مې مازغه راګرځوي، لوېدلو ته یې نه پرېږدي حیا ترې نه تویېږي، د اوښکو هر یو څاڅکی دې باڼه راګرځوي. جوړ شپی تېره کړې ده د چا د پانزیب شرنګ ته، زاهد د سحر لمونځ خپل مرخاته راګرځوي. جوړ شپی تېره کړې ده د چا د پانزیب شرنګ ته، زاهد د سحر لمونځ خپل مرخاته راګرځوي. الګډونه د وطن مو له خوني دیوالو ډک دي، رمو ته مو اوس نه پرېږدي شپانه راګرځوي. ګډونه د وطن مو له خوني دیوالو ډک دي، رمو ته مو اوس نه پرېږدي شپانه راګرځوي. دا یو نظم ده. څوک یې پالنه او روزنه کوي، د دغو خلکو سرلښکر څوک دی، دا بلاګانې دلته چا راوستې، دا د بارودو سوداګر څوک دی. څوک یې پالنه او روزنه کوي، د دغو خلکو سرلښکر څوک دی، دا بلاګانې دلته چا راوستې، دا د بارودو سوداګر څوک دی. موږ خو هر چا ته درناوی درلوده، د مذهبي روادارۍ قایل وو، موږ د مذهب په نامه شر نه کاوه، ښه د سوچه مسلمانۍ قایل وو. دا چې پښتون وطن یې لوټه کړو، مجاهد څوک او ترهګر څوک دی، دا بلاګانې دلته چا راوستې، دا د بارودو سوداګر څوک دی. موږ خو هر چا ته درناوی درلوده، د مذهبي روادارۍ قایل وو، موږ د مذهب په نامه شر نه کاوه، ښه د سوچه مسلمانۍ قایل وو. دا چې پښتون وطن یې لوټې کړو، مجاهد څوک او ترهګر څوک دی، دا بلاګانې دلته چا راوستې، دا د بارودو سوداګر څوک دی. دلته کې هر چا ونډه واخیستله، چا مو چنار چا مو نختر وسو، د تاریخ دې جبر ته څه ووایم، چا مو حجره چا مو منبر وسو. موږ لا په دې خبره پوهه نه یو چې مسلمان څوک او کافر څوک دی، دا بلاګانې دلته چا راوستې، دا د بارودو سوداګر څوک دی. د خان شهید کیسې پرې بدې لګي، هم مې خوشحاله او ابدالي پټوي، د تاریخ پاڼې پرې کوي لګیا دی، دغه بې رحمه یرغلګر څوک دی، دا بلاګانې دلته چا راوستې، دا د بارودو سوداګر څوک دی. زما د حال او مستقبل دشمن دی، هم مې له ما ځنې ماضي پټوي، د خان شهید کیسې پرې بدې لګي، هم مې خوشحاله او ابدالي پټوي، د تاریخ پاڼې پرې کوي لګیا دی، دغه بې رحمه یرغلګر څوک دی، دا بلاګانې دلته چا راوستې، دا د بارودو سوداګر څوک دی. ولس غوږ غوږ دی اورېدل غواړي، نور استحصال په ځان زغملی نسي، دا وده کام راویښول غواړي. راځئ چې خپلو کې جرګه سو سره، زمونږ قاید څوک دی، رهبر څوک دی، دا بلاګانې دلته چا راوستې، دا د بارودو سوداګر څوک دی. د تاریخ کومه کربلا وژاړو، زموږ تاریخ له عدسو ډک دی، د درد کیسې لره الفاظ نه لرو، ژوندون مو ټول له ناخوالو ډک دی. دا چې د ظلم انتها یې وکړه، دغه یزید دغه شمر څوک دی، دا بلاګانې دلته چا راوستې، دا د بارودو سوداګر څوک دی. ډېره ډېره مننه. دیوانا صاحب یو څو شعرونه دی ورلورته چې ګرځم د سترګو په ببرو پسې، ګرځم د سترګو په ببرو پسې، جانانه امرم د په خبرو پسې. شعر و چې زم رمړومه لوپټې د حیا،
زم راوړوم لپټې د حیا د وطن پیغلو په تور سرو پسې مننه زم راوړوم لپټې د حیا د وطن پیغلو په تور سرو پسې ماشومان هم وایي لالا خیر خودی ماشومان هم وایي لالا خیر خودی ټوپک چې وړم په کمترو پسې مننه ماشومان هم وایي لالا خیر خودی ټوپک چې وړم په کمترو پسې مور مې ویل راته حالات ښه نه دي مور مې ویل راته حالات ښه نه دي غرب ته چې لاړ نه شي ګورګورو پسې مننه مور مې ویل راته حالات ښه نه دي غرب ته چې لاړ نه شي ګورګورو پسې همدرد مړې مه په مړاو سترګو هغه مې مړه ده په سندرو پسې ترانیم د کوشش کوو چې ولیکو ډېر خوند کوي د مینې ژوند خبرې په دې غره کې ډېر خوند کوي د مینې ژوند خبرې په دې غره کې راځه چې سره کینو چرته لرې په دې غره کې راځه چې سره کینو چرته لرې په دې غره کې ویلې چې ماهر نکړې زه به در سره ځم ویلې چې ماهر نکړې زه به در سره ځم جانانه که پخې شولې ګورګورې په دې غره کې راځه چې سره کینو چرته لرې په دې غره کې راځه چې سره کینو چرته لرې په دې غره کې دا څه ورباندې وشولو حیران مه پخوا خو دا څه ورباندې وشولو حیران مه پخوا خو څه دنګ دنګ چینارونه ونخترې په دې غره کې راځه چې سره کینو چرته لرې په دې غره کې راځه چې سره کینو چرته لرې په دې غره کې ډېر خوند کوي د مینې ژوند خبرې په دې غره کې راځه چې سره کینو چرته لرې په دې غره کې اومکار صاحب شعر ده خړ غرونه پښتونخوا له حکمتونو خالي نه دي خړ غرونه پښتونخوا له حکمتونو خالي نه دي مندیږي دروغ نه دي ملغلرې په دې غره کې راځه چې سره کینو چرته لرې په دې غره کې راځه چې سره کینو چرته لرې په دې غره کې اوشاسې مقطع دی وړې د درخانې ښځه همدرد به ادم خان شم وړې ته درخانې ښځه همدرد به ادم خان شم پچی غاړه وایو به سندرې په دې غره کې راځه چې سره کینو چرته لرې په دې غره کې راځه چې سره کینو چرته لرې په دې غره کې مننه اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم مشرانو کشرانو همزولو منور غمخوار صاحب د مشاعرې مبارکي در کوم او صدر صاحب یو څو شعرونه دي چې د خوشحال توره کورکه نه شوه زنګ شوله پښتونه خوشحال توره کورکه نه شوه زنګ شوله پښتونه نن ځکه یې په هر ځای کې مغول غرونو کې سري خوشحال توره کورکه نه شوه زنګ شوله پښتونه نن ځکه یې په هر ځای کې مغول غرونو کې سري او زه دلته د کسې پر غره ولاړ شپلی ملاس کې زه دلته د کسې پر غره ولاړ شپلی ملاس کې د خیال درمن هغه د کابل غرونو کې سري زه دلته د کسې پر غره ولاړ شپلی ملاس کې د خیال درمن هغه د کابل غرونو کې سري او یو ستا
د خیال نیلی نه دی چې زغلي پکې مست دی یو ستا د خیال نیلی نه دی چې زغلي پکې مست دی مرستیاله په دې سیر شته د یو بل غرونو کې سړي اوس یو وړه غوندې غزل ده یو خوا دردېږمه بل لوبې په ایمان مې کېږي یو خوا دردېږمه بل لوبې په ایمان مې کېږي نو څنګه غلی شم ورکېږمه تاوان مې کېږي یو خوا دردېږمه بل لوبې په ایمان مې کېږي نو څنګه غلی شم ورکېږمه تاوان مې کېږي او په ما یوه لمحه د کال غوندې تېرېږي خو زه په ما یوه لمحه د کال غوندې تېرېږي خو زه خلکو ته وایم چې ښه ښکلی ګزران مې کېږي په ما یوه لمحه د کال غوندې تېرېږي خو زه خلکو ته وایم چې ښه ښکلی ګزران مې کېږي او نور څوک نه راځي ګیله نه کوم نه دی راځي نور څوک نه راځي ګیله نه کوم نه دی راځي د راتلو حق مې په بل چا نه په جانان مې کېږي مننه نور څوک که نه راځي ګیله نه کوم نه دی راځي د راتلو حق مې په بل چا نه په جانان مې کېږي او پرونی نه ده سوځولی دردولی یم پرونی نه دی سوځولی دردولی یم نیمګړی پاتې دی کارونه د ارمان مې کېږي او تا چې نامه راکړه د ګل ګله په سپینې خولګۍ تا چې نامه راکړه د ګل ګله په سپینې خولګۍ بیا خو ګلان زما تر برونه دي خپلوان مې کېږي تا چې نامه راکړه د ګل ګله په سپینې خولګۍ بیا خو ګلان زما تر برونه دي خپلوان مې کېږي او چې راتلی نه شي ورتلی نه شم لیدی نه شو سره چې راتلی نه شي ورتلی نه شم لیدی نه شو سره مرستیاله څه فایده که هره ورځ پرسان مې کېږي ډېره مننه ډېر ښه مرستیاله ډېر ښه لاس چې راکوي لاس داسې ونیسي لاس چې راکوي لاس داسې ونیسي ته به وایې لاس چې ګورګورې دی لاس چې راکوي لاس داسې ونیسي ته به وایې لاس چې ګورګورې دی زه په دې کامیابې مشاعرې باندې خاص کار مناور غمخوار صاحب ته مبارکي ورکوم او بل د عباد صاحب خبره چې زه په خپله ډېر خوشحال یم چې موږ دې او توباوتو ته او شاعرانو ته لکه مثال صبر ټیکیدار صاحب پخوانی ایم پی اے غلام قادر بیٹنی صاحب پتو بیٹنی ټیکیدار اسلام خان فضل کریم تطور صاحب شیخ خان صاحب دا ټول ناست دي نو دا د دو مینه ده دا د موږ د کام سترګې دي نو په کار دا ده چې موږ تاسو دې دو قدر وکړو دو دپاره سپیشل یو شی تاسو ډېر ښکلي ښکلي ترنه مو واورېدو غزلې مو واورېدې ما خو ډېره ساده باده شاعري ده زه به څه درته ووایم خو نمبر د سټیج ده لکه تېروو به غزل نه مخکې دوه شعرونه دي خپله پښتو خپله حیا په هر سړي ګرانه ده خپله پښتو خپله حیا په هر سړي ګرانه ده خو په چا ډېره په چا لږ په چا بیخي ګرانه ده شکو جان صاحب شعر ده جانانا سولې آسانې وای کرلې به مانجا زمنو سولې آسانې وای کرلې به مانجا زمنو جانانا ما خو درته ویل چې ملګري ګرانه ده سولې آسانې وای کرلې به مانجا زمنو جانانا ما خو درته ویل چې ملګري ګرانه ده او دا کلی نه دی دغه شار دی دغه دا کلی نه دی دغه شار دی د شار بل حسابي دلته د نه سړي دلته سړي د نه سړي پیژندګلي ګرانه ده دا کلی نه دی دغه شار دی د شار بل حسابي دلته سړي د نه سړي پیژندګلي ګرانه ده غزل ده چې پوه نه شومه وخت او په ځواني باندې پوه نه شومه وخت او په ځواني باندې اسی عمر تیر شي په سړي باندې مناور صاحب شعر ده هغه ته د خوږ زړه پته څه لګي هغه ته د خوږ زړه پته څه لګي چا چې ګوته رنګ نه وي اغزي باندې هغه ته د خوږ زړه پته څه لګي چا چې ګوته رنګ نه وي اغزي باندې دم چې د بمبرې ورسره نه وي دم چې د بمبرې ورسره نه وي اور ولګه داسې په شیخي باندې
دم چې د بمبرې ورسره نه وي اور ولګه داسې په شیخي باندې قادر صاحب دپاره سپیشل شعر ډالۍ ده چې یو خواته سنت بل خواته رسم دی ولې به شرمېږم په پټکي باندې نو بل شعر دی چې یو خواته سنت بل خواته رسم دی ولې به شرمېږم په پټکي باندې شعر ده چې پروز مرینا بدل کنی په تور صاحب پروز مرینا شور اندګیدار شي نشي دیدنونه په ناستي باندې پروز مرینا شور اندګیدار شي نشي دیدنونه په ناستي باندې شعر د چې ته خو به چولی لاسو ته نور واخلې ته خو به چولی لاسو ته نور واخلې زه به چکوم په ما زړګي باندې ته خو به چولی لاسو ته نور واخلې زه به چکوم په ما زړګي باندې اسلم خان تا دې پر سپیشل شعر ډالۍ ده شکړه محبوب شاه چې سو دې وس راسي شکړه محبوب شاه چې سو دې وس راسي نشته د اعتبار په زندګي باندې سلام شریک او په نامه د هغه لوی ذات چې ډېر لوی بخښونکی او مهربانه ده او فنا غواړه د شیطان رټلې شوې نه چې انسان ته یې ټول عمر دوکه ورکړې ده او په هغې نه پس دلته د خپلې د پارټۍ مشرانو سابقه او راتلونکی ایم پی ای غلام قادر خان بټني او د ان ای 51 کینډیډیټ عوامي نیشنل پارټي او د دغه پروګرام چیف ګیسټ شایخان شیرانی او نور قدرمنو مېلمنو او شاعران بهر نه راغلو شاعرانو ډېره مننه کوم چې دوی راله او د موږ دا پروګرام یې نور پښلی کړلی او غمخوار صاحب ته ډېر داد ورکوم چې په پردي وطن شي یا په پردي علاقې شي د دومره پښلې مشاعرې تابع وکړله شاعران خو ډېر پښلي شاعران تېر سوه زه خو دومره ښه شاعر نه یم هلته شعر لیکه چې کله مې څوک مشاعرې ته وبولي او مشاعرې ته مې اکثر شاعران بولي نه خو داسې رالګي چې دومره شاعر نه یم او غمخوار صاحب بللي وي یو غزل مې ورته لیکلی ده امید لرو چې انشاءالله خوښ به مو شي راځئ چې د کام وګنډو راځئ چې د کام وګنډو زخمونه داسې داسې راځئ چې د کام وګنډو زخمونه داسې داسې محفوظ چې کړو راتلونکي محفوظ چې کړو راتلونکي خپل نسلونه داسې داسې راځئ چې د کام وګنډو زخمونه داسې داسې محفوظ چې کړو راتلونکي خپل نسلونه داسې داسې دا وخت په داسې نه و که دا موږ داسې نه وو دا وخت په داسې نه و که دا موږ داسې نه وو دا موږ چې داسې داسې نو وختونه داسې داسې مننه دا موږ په داسې نه وو دا وخت په داسې نه و که دا موږ داسې نه وو دا موږ چې داسې داسې نو وختونه داسې داسې پښتون چې پکې خوار وي دا دنیا د نوره نه وي دیوانه صاحب پښتون چې پکې خوار وي دا دنیا د نوره نه وي په یو بل دې راړنګ سي اسمانونه داسې داسې مننه پښتون چې پکې خوار وي دا دنیا د نوره نه وي په یو بل دې راړنګ شي اسمانونه داسې داسې او شعر دا چې دا تورې شپې به نه وي بیا به هر لور ته رڼا شي دا تورې شپې به نه وي بیا به هر لور ته رڼا شي موږ بل که د شعور کړه مشالونه داسې داسې غنی یم جانانه له چا څخه کم نه یم غنی یم جانانه له چا څخه کم نه یم په ما چې غلبه وي ستا یادونه داسې داسې او شعر د مننه چې ذهني به غلامان یو ذهني به غلامان یو جسماني به غلامان یو ذهني به غلامان یو جسماني به غلامان یو تر څو چې د غفلت کوو خوبونه داسې داسې ډېره مننه ذهني به غلامان یو جسماني به غلامان یو تر څو چې د غفلت کوو خوبونه داسې داسې او آخري شعر دا چې د یو بل د یو بل په همت با تر منزل رسوریما د یو بل په همت با تر منزل رسوریما په بره مدام تللی دي کامونه داسې داسې ډېره مننه کوم ډېره
بارې دې خو چې په خولو واه لیدې مې چې په جبر بارې دې خو چې په خولو چې کډې د خوارانو له ښار تلې خو چې په خولو واه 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 ډېر ښه. چې په جبر بارې دې خو چې په خولو چې کډې د خوارانو له ښار تلې خو چې په خولو دان چې پتلو خوا بدنم خو پښتو واه دان چې پتلو خوا بدنم خو پښتو سری ویني می ذکرانا بيدې خو چې په خولو واه واه ډېر ښه. سری ویني می ذکرانا بيدې خو چې په خولو چې کډې د خوارانو له ښار تلې خو چې په خولو ډېر ښه ډېر ښه. شعر دې چې مانو غوښتل چې تا ګولر سواشې ګنیدانا واه مانو غوښتل چې تا ګولر سواشې ګنیدانا پزړو کې مې ګلې نه زایدې خو واه ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه. پزړو کې مې ګلې نه زایدې خو چې په خولو چې کډې د خوارانو له ښار تلې خو چې په خولو شاد بس وخت والا داسې راته جوړ شولو ملګرو واه بس وخت والا داسې راته جوړ شولو ملګرو خوږې خوږې رښتې مې پرېږدې واه واه بس وخت والا داسې راته جوړ شولو ملګرو خوږې خوږې رښتې مې پرېږدې خو چې په خولو چې کډې د خوارانو له ښار تلې خو چې په خولو صداسی بی وسی او بی کسی واهر منوی واه صداسی بی وسی او بی کسی واهر منوی اشنا په هر یو ګام را یادې دې خو چې واه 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 اشنا په هر یو ګام را یادې دې خو چې په خولو چې کډې د خوارانو له ښار تلې خو چې په خولو چې بې د رخصتي د یار لکه ملګرو واه چې بې د رخصتي د یار لکه لیتلم خدای ګو لیکې مې لړمانا کې تیرې دې خو چې په خولو لیکې مې لړمانا کې تیرې دې خو چې په خولو چې کډې د خوارانو له ښار تلې خو چې په خولو شاد ورځې د اختر دیوانه ما پښتنې خویندې واه ورځې
دیوانما پښتنې خویندې خیمو کې چې خپل ځان تاسنتې دې خود واه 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 ډېر ډېر خیمو کې چې خپل ځان تاسنتې دې خو چې په خولو چې کډې د خوارانو له ښار تلې پرته نظم ده او دا په 1978 چې د ابلاغیاتو د لګام اچولو دپاره سین میکبرایډ کوم کمیشن ریپورټ پیش کړی ما د هغې په تاثر شی لیکلی ده صدر صاحب اجازت ده چې دا چې جونو د سړي لباس اغوستی دا چې جونو د سړي لباس اغوستی لنډغرو مذهبي لباس اغوستی هندوستان د جرمني لباس اغوستی او خړ پښتون مې انګلیسي لباس اغوستی مننه او دا چې جونو د سړي لباس اغوستی لنډغرو مذهبي لباس اغوستی هندوستان د جرمني لباس اغوستی خړ پښتون مې انګلیسي لباس اغوستی خپل بچی مې د پردي لباس اغوستی او ګیدړانو د زمري لباس اغوستی مننه بل بنده دا ملکونه چې یو بل ته ورنږدو دي سرحدونه چې یو بل ته ورنږدو دي دا قومونه چې یو بل ته ورنږدو دي ولسونه چې یو بل ته ورنږدو دي او دغه زړونه چې یو بل نه سره لرې دغه زړونه چې یو بل ته ورنږدو دي او دا دنیا چې په یو بل ورګډه شوې دغه 19 چې په 20 ورګډه شوې امریکا چې په کابل ورګډه شوې او دا نتکۍ چې په چارګل ورګډه شوې لوپټه په انځرګل ورګډه شوې حیا چرته په ځنګل ورګډه شوې مننه دا دنیا چې په یو بل ورګډه شوې دغه 19 چې په 20 ورګډه شوې امریکا چې په کابل ورګډه شوې دا نتکۍ چې په چارګل ورګډه شوې لوپټه په انځرګل ورګډه شوې حیا چرته په ځنګل ورګډه شوې او دا چې زړونو کې دننه سره پویو چې د سترګو په وهنه سره پویو په هډوکو په سرمنه سره پویو په تحقیق او په څېړنه سره پویو په تاریخ او په شمېرنه سره پویو هواباز نه تر کوهکنه سره پویو اخري بنده صدر صاحب دا د کومې استراتیژي له برکته دا د کومې استراتیژي له برکته نړیوال هم آهنګي له برکته د قومونو د سیالي له برکته دا د رایې د ازادي له برکته د میډیا د ترقي له برکته د جدید ټکنالوژي له برکته توجه نه مو مننه محترم صدر محفل ټولو میلمنو بلکې ټولو پښتنو السلام علیکم د هر څه غټه خبره په دغې خاورې جان د بیډ بابا د لمسیو په منځ موجود ګڼم دا ډېره د خوشحالۍ خبره ده غمخوار صاحب ته یو سپیشل داد ورکوم تاسو یو تړی ورته ووایو المنی صاحب شعر ده په غنو اوړي په ازغو ورځي په ما نه راځي په غنو اوړي په ازغو ورځي په ما نه راځي جانان پرې ځان وړي په اوبو ورځي په ما نه راځي مننه او زه که هر وخت هر قدم ته لکه لار غوړېږم زه که هر وخت هر قدم ته لکه لار غوړېږم په ګډو وډو ځي په غرو ورځي په ما نه راځي ډېره مننه او کما اوبه کړې او دا ټول جهان لمبې کړې ورته کما اوبه کړې او دا ټول جهان لمبې کړې ورته زما یقین دی په لمبو ورځي په ما نه راځي ډېره مننه کما اوبه کړې او دا ټول جهان لمبې کړې ورته زما یقین دی په لمبو ورځي په ما نه راځي او فاروقه څوک چې وجود په مځکې نسي زغمای فاروقه څوک چې وجود په مځکې نسي زغمای ته ورته ګوره په هغو ورځي په ما نه راځي او ټکور صاحب که اجازت وي دوه درې شعرونه ووایم داسې خوږه خوږه کوې خبره لکه ګبین چې ډوبوې خبره
او جانانا نن مې په زړه پوهې که څه نن مې له خولې نه شو کوې خبره او دا ملامت نه یې نوره څه دي چې تاووې را تاووې خبره او موږه که خورې نو په خوږې به مو خورې په ترخې ځان ته ګرانوې خبره والسلام